ما شاء الله ما شاء الله دا اوس موږ ماین هوټل درال ما شاء الله اختر علي خان نے عظمت علي سر دے ما شاء الله ما شاء الله زبردست زوانی دے کنا دا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله زبردست زبردست دا اوس موږ هوټل درال زادن سروال پروگرام کړه دے ما شاء الله زبردست ما شاء الله